کابل پوهنتون کې د مالیې وزارت د عوایدو لوی ریاست د اطلاعات او عامه پوهاوي امریت له لوري د مالیاتي قوانینو، طرزالعملونو، لایحو، لارښودنو او لاسته راوړنو په تړاو د عامه پوهاوي سیمینار جوړ او وړاندې شو. د سیمینار تر پیل وړاندې د کابل پوهنتون د اقتصاد پوهنځي رئیس پوهنیار جاوید احمد شهیدي خبرې وکړې او دا ډول سیمینارونه یې د محصلینو لپاره ګټور وبلل او د ورته نورو سیمینارونو غوښتنه یې وکړه. بالاخره از همه مهمتر موجودیت کنفرانس ها، سیمینار است، سمپوزیوم است و بالاخره امثال همی از او هست. چرا مهم است؟ مهم منظور است که معمولا در تمام دنیا ما ببینید دو موارد هست. یکی بحث تئوری علوم است و دیگه هم بحث عملی علوم. ورپسې چمتو شوی سیمینار د عوایدو لوی ریاست اطلاعات او عامه پوهاوي امریت کارمند د مالیاتي چارو کارپو عبادالله درمان له لوري وړاندې شو. بودجه برای شامل دو وسایل هستند، یکی عواید است و یکی مصارف هستند. مصارفی که ما انجام میدیم کلش هستند که عوایدی که ریاست عمومی عواید وزارت مالیه جمهوری میکنه هستند که زیاد پرداخت میشن. پس وظیفه ریاست عمومی عواید جمعآوری عواید در سطح کشور هستند. سطح کشور یا بیانه که ما 34 ولایت داریم. د یادونې وړ ده چې د سیمینار په وروستۍ برخه کې د محصلینو سوالونو ته جوابونه هم وویل شول.